عاشق می د جانانو احمد رضا عاشق می د جانانو شاه احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا شاه احمد رضا زمون شاه احمد رضا مجدد دورانو احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا امام احمد رضا ولي علم د دین اسلام امام احمد رضا ولي علم د دین اسلام پابند شریعت رب ورکړي لوی مقام پابند شریعت رب ورکړي لوی مقام رب د لوري شویو پشا صاحب انعام رب د لوري شویو پشا صاحب انعام رب د لوري شویو پشا صاحب انعام حافظ د قرآن احمد رضا حافظ د قرآن شاه احمد رضا عاشق می د جانان احمد رضا عاشق می د جانان شاه احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا شاه احمد رضا زمون شاه احمد رضا مجدد دورانو احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا پہلم او عمل کی ولو یا مرتبہ یا پہلم او عمل کی ولو یا مرتبہ ود دیار لسو کلو چی ورکل فتوا ود دیار لسو کلو چی ورکل فتوا د دین ہی لگی گی د علوم اندازا د دین ہی لگی گی د علوم اندازا ود دین ہی لگی گی د علوم اندازا لوی بہر عرفانو شاه احمد رضا لوی بہر عرفانو شاه احمد رضا عاشق می د جانانو شاه احمد رضا عاشق می د جانانو شاه احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا شاه احمد رضا زمون شاه احمد رضا مجدد دورانو احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا وعشق مرتبه ود فنا في الرسول يا عشق مرتبه وفنا في الرسول كامل ولي الله رب قدر کی مقبولا كامل ولي الله رب قدر کی مقبولا طلب د حق په اشاعت کی مشغولا طلب د حق په اشاعت کی مشغولا باطل رتوفان احمد رضا باطل رتوفان شاه احمد رضا عاشق می د جانان شاه احمد رضا عاشق می د جانان شاه احمد رضا شاه احمد رضا احمد رضا احمد رضا شاه احمد رضا زمون شاه احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا الله پر باندې کړي او بشمار احسانونه خپل علم پرنا کی لیکلي کتابونه خپل علم پرنا کی لیکلي
کتابونه و د پاک نبی په مینا کې لیکل بیناتونه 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 د خوږ نبی ناتوانو احمد رضا د خوږ نبی ناتوانو شاه احمد رضا د خوږ نبی ناتوانو شاه احمد رضا عاشق می د جانانو شاه احمد رضا عاشق می د جانانو شاه احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا شاه احمد رضا زمو شاه احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا گستاخ لور کولو بیدندان شکن جواب گستاخ لور کولو بیدندان شکن جواب عاشقو پر اختیار د پاک حضور علی جناب عاشقو پر اختیار د پاک حضور علی جناب دا زکا خو زلیگی پا جهان لکا افتاب دا زکا خو زلیگی پا جهان لکا افتاب یا دا زکا خو زلیگی پا جهان لکا افتاب دا زکا خو زلیگی پا جهان لکا افتاب فاتح پا ہر میدان احمد رضا فاتح پا ہر میدان احمد رضا مجدد دوران احمد رضا عاشق میں د جانانو احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا شاه احمد رضا وی وی شاه احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا تفسیر د قرآن لیکل دی کنز الایمان بشمیر کتابونه لیکلی دغه شان بشمیر کتابونه لیکلی دغه شان طاهر وای زاریږي ترې هم واړه سنیانا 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 والله عظیم انسان احمد رضا والله عظیم انسان شاه احمد رضا عاشق میں د جانان احمد رضا عاشق میں د جانان احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا زار احمد رضا وی وی زار احمد رضا مجدد دورانو شاه احمد رضا وی مجدد دورانو احمد